او هغه مسائل چې دي هغه دا یو مسله ته بیانوم. یو خو په جمعې په ورځ باندې دوران خطبه ځکه سان بهر وینم مونږ ته مو درګي کله چې امام روزي منبر باندې کینی خطبه د پاره کینی کته په مونږ کې وی مونږ کې یعنی یا خطبه شروع نه ده کته په مونږ کې وی ک په اول رکعت کې یا تا دویم رکعت اگر کستا څلور رکعت سنت تړلی دویم رکعت اور سره ملګری کړه سلام وګرځو دا نفل شو سنت به بعد کې وکړي نور به مونږ نه کړی او که په دویم رکعت کې وی دویم رکعت کې سلام واړه او که په دریم رکعت کې وی امام خطبه تکې ناستنو خیر دی بیا یې پوره کړه سنت یادوم عمدہ غرنګي ک نفل په اول رکعت کې وی بس دویم ملګری کړه او سلام وګرځو خدا یاد لره چې کله امام کې ناست خطبه تا اذان شروع شو بس په دغه ټیم کې لا صلاته بیا مونږ نشتا په دغه ټیم کې بیا مونږ نه کوي تر دې پورې چې خطبه وشي په خاموشۍ باندې واوره جمعه مبارکي مونږ وشي داغه نه پس کې بیا نفل کې کو سنت او قضا چې کوم څلور رکعات وي ارنه پاتې شي پکار خدا دا چې په وخت باندې راشي په وخت باندې رانه شي خطبه په دوران کې بار زکه سانوینم په موز باندې ولاړی جمعه خراب شي ځکه حضور مبارک فرمای خطبه په خاموشۍ سره اوري چې یو انسان بل انسان غړیږي بل انسانم غړیږي او یو انسان ورته په خوا کې وي چې خاموشه پیغمبر علی السلام فرمای دغه انسان د جمعه ثواب ختم دی بل تبم نه وای چې خاموشه دومره خاموش به تکینه بس هغه پرې چې لګیا وي نو خطبه په خاموشۍ باندې اوریدل حضور مبارک فرمای ځان سره هم ټوکې ټکارې نکړي چې ځان سره لګیای ان خطبه په طرف باندې به متوجي نو دوران خطبه با تاسو قطعا مزم کړئ چې کله خطبه ختم شي داغه نه بعد